دغرنگی نمبر 2 وہی چی اونٹ ایک سفارش ہے. دوسری حیثیت اونٹ کی شفاعت یعنی سفارش کی ہے کہ اوٹر اس کی نمائندگی کی سفارش کرتا ہے. اس سفارش کے بارے میں قرآن کریم میں کا یہ ارشاد ہر اوٹر کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے. من یشفع شفاعتا حسنتا یکن له نصیب منها ومن یشفع شفاعتا سیئتا یکن له کفل منها. یعنی جو شخص اچھی سفارش کرتا ہے اس میں اس کو بھی حصہ ملتا ہے، اور جو بری سفارش کرتا ہے تو اس کی برائی میں اس کا بھی حصہ ہوتا ہے. اچھی سفارش یہی ہے کہ قابل اور دیانتدار آدمی کی سفارش کرے جو مخلوق خدا کے حقوق صحیح طور پر ادا کرے، اور بری سفارش یہ ہے کہ نااہل نالائق فاسق ظالم کی سفارش کر کے اس کو مخلوق خدا پر مسلط کرے. اس سے معلوم ہوا کہ ہمارے اونٹوں سے کامیاب ہونے والا امیدوار اپنے 5 سالہ دور میں جو نیک کام یا برا کام کرے گا ہم بھی اس کے ساتھ شریک سمجھے جائیں گے. دویم حیثیت دی سفارش تی ابتدا یو سفارش کے چې دا انسان دی پاس شي، دا انسان دی مشر شي. اوس که دا انسان ګناه کوي په هغې کې ته چې کوم دی هم پوره شریک یې، ولې تا مشر کړی دی، تا راوستی دی. که دا انسان نیک دی ښه کار کوي په دې کې هم ته شریک یې. نو اوس چې دا انسان شراب څکي، دا ختم نبوت مسایل ته وګوره، نور څومره ګړبړ به دې ملک شروع دي. سود ته وګوره، رشوت ته وګوره، ظلم زیاتی ته وګوره، دروغ ته وګوره. چې دا حالات وي او ته داسې خلکو له اوټ ورکې او داسې خلکو مبارک وي چې چاله ورکولی شي، نو څه دی خیال دی مبارکي؟ د قرآن پاک دا آیت خپل مخې ته کېده او ترجمه او تفسیر یې وګوره. من یشفع شفاعتا حسنة یکن له نصیب منها. خیر دې سپاره به درته هم در وښیمه، 5مه سپاره ده، په دې کې بیا دا آیت ته وګوره ځان نه. دریم نمبر اونٹ ایک وکالت ہے. اونٹ کی ایک تیسری شرعی حیثیت وکالت کی ہے کہ اونٹ دینے والا اس امیدوار کو اپنا نمائندہ اور وکیل بناتا ہے، لیکن اگر یہ وکالت اس کے کسی شخص حق کے متعلق ہوتی، کسی شخصی حق کے متعلق ہوتی اور اس کا نفع نقصان صرف اس کی ذات کو پہنچتا تو اس کا ہی خود ذمہ دار ہوتا. مگر یہاں ایسا نہیں، کیونکہ یہ وکالت ایسے حقوق کے متعلق ہے جن میں اس کے ساتھ پوری قوم شریک ہے. اس لیے اگر کسی نااہل کو اپنے نمائندگی کے لیے اونٹ دے کر کامیاب بنایا تو پوری قوم کے حقوق کو پامال کرنے کا گناہ بھی اس کے گردن پر رہے گا. خلاصہ یہ ہے کہ ہمارا اونٹ 3 حیثیتیں رکھتا ہے: ایک شہادت، دوسرے سفارش، تیسرے حقوق مشترکہ میں وکالت. 3 حیثیتوں میں جس طرح نیک صالح قابل آدمی کو ووٹ دینا موجب ثواب عظیم ہے اور اس کے ثمرات اس کو ملنے والے ہیں، اس طرح نااہل یا بے دین شخص کو ووٹ دینا جھوٹی شہادت بھی ہے، بری سفارش بھی ہے اور ناجائز وکالت بھی ہے، اور اس کے تباہ کن ثمرات بھی اس کے نام اعمال میں لکھ کے جائیں گے. نو لہٰذا په 3 نمبر حیثیت سره دا یو وکالت ته. محترمو دا ما تاسو ته دا اونٹ کې شرعي حیثیت د حضرت مولانا مفتی تقی عثماني صاحب د کتاب نه چې کوم د حوالې پیش کړي چې دې دغه لیکلي دي او خامخا د اعتراض ته زړه کېږي. لاړ شه مفتی صاحب ژوندی دی، وفات شوی نه دی، که هلته نه ځې خیر دی، زمونږ سره کښېنه، او که زمونږ سره نه کښېنې نو مفتی صاحب ژوندی دی، هغه نه تپوس وکړه دا خبرې دا څنګه لیکلي دي. خو ته د قرآن پاک نه خبر نه نو ځکه چې کوم دی صرف په چغو باندې او په غاړو باندې کار نه کېږي. اور بیا اونٹوں کی خرابیوں کی اصل وجہ. آج کل یہ خرابیاں انتخابات میں پیش آ رہی ہے. ان کے بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ نیک صالح حضرات عموماً اونٹ دینے ہی سے گریز کرنے لگے ہیں، جس کا لازمی نتیجہ وہ ہوا جو مشاہدے میں آ رہا ہے کہ اونٹ عموماً ان لوگوں کے آتے ہیں جو چند ٹکوں میں خرید لے جاتے ہیں، اور ان لوگوں کے اونٹوں سے جو نمائندے پوری قوم پر مسلط ہوتے ہیں وہ ظاہر ہے کہ کس قماش اور کس کردار کے لوگ ہوں گے. اس لیے جس حلقے میں کوئی بھی امیدوار قابل اور نیک معلوم ہو اسے ووٹ دینے سے گریز کرنا بھی شرعی جرم اور پوری قوم و ملت پر ظلم کا مترادف ہے. نو دغه رنګې نن سبا چې دا کم ګړبړ حالات دی، ولي نیکان خلک چې کم نیکم صحیح وي هغوی په شا شا باندې ګرځي، لکه مقصد هغوی وایي موږ اوټ نه چې کم دی اوټونو ته نه ودرېږو، نو هلته بیا غلط خلک ودرېږي، فاسق فاجر ظالم ودرېږي، هغه پاس شي. اوس چې هغه څومره ظلم زیاتی کوي دا زما او ستا د رسته کېدو وجه ده، د نیک انسان د رسته کېدو وجه ده.
نو په دغه لحاظ سره چې کوم دی په دغه ظلم کې چې کوم دی موږ دې سره بیا شریک یو. دغه رنګې ضروری فقهي مسائل مولانا مفتی حافظ رشید احمد حقانی صاحب دی په دې کتاب کې فصفه نمبر 50 او 51 باندې لیکي د اوټ حیثیت سوال شوی دی. نو بیا د خدای کې په صفحه نمبر 51 باندې د اوټ ورکول شران 3 حیثیت لري: د شهادت او د شفاعت او د وکالت. د شهادت حیثیت داسې لري چې گویا اوټر د امیدوار چې چاله را اوټ ورکوي په باره کې دا گواهی ورکوي چې دا شخص د دې اهل دیانتدار او امانتدار دی. که په دې سړي کې دا صفات نه وي نو دا امیدوار هم د خیانت او د غدارۍ د وجې نه ګناهګار دی او اوټر هم د دروغو د گواهی د وجې نه د ګناه کبیره مرتکب شو، ځکه چې الله تعالی فرمایي کونوا قوامین لله شهداء بالقسط. حضور صلی الله علیه وسلم هم دا دروغ گواهی لره اکبر کبایر فرمایلی دی. نو دغه رنګ دیوم لیکلی دی چې اول نمبر حیثیت د دی د شهادت ته، دویم د سفارش او حیثیت لري. دغه رنګ چې کوم دی هغه قرآن پاک کې به الله پاک وایي چې من یشفع شفاعة حسنة یکن له نصیب منها ومن یشفع شفاعة سیئة یکن له کفل منها. دریم نمبر حیثیت او د وکالت حیثیت. نو د وکالت حیثیت داسې لري چې د ووټر د امیدوار سره د خپل نمائندګۍ لپاره وکیل جوړوي چې زمونږ د پاره دی د دې وکالت قابل دی، د دې وکالت قابل دی، چونکې دا وکالت یوازې د نه دی بلکې داسې حقوق سره متعلق دی چې په هغې کې د سره پوره قوم شریک دی، لہذا نا اهل کامیابول پوره قوم حقوق پای مالول دي. خلاصه دا شوه دا چې اوټ بهتر سړی ته ورکول باعث ثواب او خراب سړی ته ورکول باعث ګناه دی. نیز په کوم ځای کې چې د مختلف امیدواران وي نو په هغې کې نسبتا خل را اوټ ورکول پکار دي. دا ما ته د حوالې پیش کړي، دا علما ژوندي دي، د دې سره کښېنه تپوس دې بیا وکړه، په چغو کار نه کېږي. او ته وایې چې کوم دی اوټ چې کوم دی دا ثواب نه دی، ازور د ثواب نه یم، نو دې وسلې کړي دي تور ته چې کوم دی لاک پیري 2 لاکه کروڑ پیري چې کوم دی د دې ته ثواب مو آیا په یو هندو باندې چې کوم دی بډخیل نه ورانېږي. نو محترمو دا د دې اعتراض و په شیخ الحدیث والقرآن حضرت مولانا محمد ادریس دامت برکاتهم العالیه او دا چې کوم دی ما ته په دې لحاظ سره جواب ورکو. که آینده دپاره بیا ته خامخا نور سویل غواړئ نو موږ ته وایي انشاءالله د هغې موږ ته چې کوم دی په خپل وخت باندې جواب درکوو. الله رب عزت ته موږ د غلط خلکو نه او د شریانو فسادیانو نه وساتي. وما علینا الا البلاغ.